یو سرکاري سړي په مخ کې ساه نشي اچولی خو د حق غلام به ته غلام وي څه شی به وي د حق غلام به ته غلام وي هغه غلام چې هغه په سرکاري پارلیمنټ کې د سر ساه نشي اچولی هغه د یو سرکاري افسر په مخ کې او نه نشي ویلی چې سر نه علاوه هغه بل ټکی نه ورځي خو ته به د هغه په مخ کې داسې وایې یاره جي منګه منګه به دې راغسي دا ولې هغه معاشره هم دې حد ته رسېدلې وه یو سړی به وبسه د هغوی تقدیر به یې لیکلو د هغه په سترګو کې به چا سترګې نه شوې اچولی بس د سردارانو یره جي د هغه لویو لویو پیرانو د هغه لویو لویو مولیانو جاګیرداري وه هغوی به چې څه وي همغه به دین و هغوی به چې څه وي همغه به حرف آخر و اچانک آسمان نه یوه رڼا راغله اچانک الله جل جلاله جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې یو مسله نازله کړه یو کتاب نازل کړه یو رڼا یې راولېږله یو تریاق یې راولېږه یو عجیبه نسخه یې راولېږله عجیبه علاج یې راولېږلو عجیبه منتر و عجیبه سحر و عجیبه دم و عجیبه کلمات و یکسر یې دنیا بدله کړه هغه خلقو چې چا کلمه ویلې وه هغوی د رحمان نه علاوه شیطانو د هغه ملګرو ته یکسر سلام واچولو چې جی زمونږ ستاسو مابین کې نن نه بعد هېڅ تعلق نشته هغوی د لویو لویو جابرو خلقو سترګو کې سترګې واچولې منځ کې به ودرېدل او داسې خبره به یې وکړه چې خلک به یې حیران کړل هغه عمر فاروق چې هغه یو څو ګنټې مخکې د چا غلام و د چا په وینا به یې توره راایسته د چا په وینا باندې به روان و چې زه محمد وژنمه خو چې کله به د هغه دل و دماغ ته دغه د قرآن رڼا ولوېده کله لا اله الا الله نصیب شو فورا ودرېده هغه سرداران چې د چا یې غلامي کوله هغه لوی لوی پیران چې د چا خبره یې منله هغه لوی لوی سرداران چې د چا په اشارو باندې د محمد علیه السلام دشمني کوله هغو له دروازې وټکولې چې څوک شته دی چې ځان باندې ښځه بولول غواړي مور کونډول غواړي څوک شته دی چې عمر سره خبرې وکړي زه مسلمان شوی یم ما کلمه ویلې ده هغه حمزه رضی الله تعالی عنه ښکار له تللی دی چا ورته وویل چې نن خو ابوجهل ستا وراره سره له غوندې بدتمیزي کړې ده هغه سړی راغی کلمه د شهادت وویله ابوجهل ته یې داسې راکش کړه او په دې منځ غوږونو کې وویل داسې تاو کړو چې لا خو یې د هغه په مخ کې چا خبرې نه شوې کولی یا یې چې کلمه د شهادت وویله نو هغه خلق ودرېدل هغه لویو لویو سردارانو له په مخ باندې څپېړې ورکړې خلک حیران شو دا څه جادو شو دا څه دا خو د دنیا د خلکو دا رواج دی نن سبا خلک د جادو د منترو نه ډېر متاثر یاره جي او پلانی سړی چې دی که نه ساحر دی جي سحر یې کړی دی په دې خلکو باندې یاره فلاني په فلاني باندې کوډې کړي زما د دین او د اسلام ورونو خصوصا زه خپلو خویندو میندو ته وایم دې خبرو سره چرې اتفاق ونه کې چې پلانی سړی داسې لوی کوټګر دی هغه ټوله ورځ یې پنځو روپیو ته ناست دی هغه تعویضونه د څه شي دپاره کوي هلکه جواب خورا کوي په ایمان وایه تعویضونه د څه شي دپاره کوي روپیو دپاره که بل څه پکې شته هغه پنځو روپو ته ناست دی که چېرې ستا د کور بوډۍ والا راشي هم والا پنځلس شل منټه کتاب اړوي راوړي کله چشمې والا داسې کي کله چشمې والا داسې بس چکري نظر مې بېنه دی ټایم پې واړی یاره که پریم داسې وغځوي جي خیر یره په تا باندې خو داسې کار شوی دی ښه
خرا و خرا دا د څه پته لګي چې ما باندې څه شی شوی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دیوار نه اخوا څه شی دی ورته پتا څو پوری چې رب العالمین ورته ښودلی نه وي الله ورته وحی نه رالیږلې زما محمد علیه السلام چې هغه د تمامو انبیاو سردار دی هغه لا دیوار نه اخوا میز نه لاندې وړې پردې نه اخوا څه شی دی هغه ته پتا چاته پته ولګېده یره جي ما سره خاوند ښه نه دی غم مه کوه داسې تعویض بدله وکړمه چې خاوند به دې غلام جوړ کړمه آخره وایي چې که دا رښتیا کمال دی په داسې سړی ورشي یره جي زه په فلانی جنۍ باندې مین یم نه غم مه کوه انشاءالله اوازونه به درپسې کوي ای د څلورو پښو غرخره تا کی دومره کمال شتا چې ته د بل لور په ما مینولی شي لسو روپو ته ناسته غله که تا کې دا کمال شتا چې د بل سړي خور په ما مینولی شي نو ای د پنځو روپو غله نواز شریف باندې ولې تعویض نه کوې چې دې پنځو روپیو نه خلاص شي هغه روغه فکري تاله درکړي وړه ته چې د پردې پیغلې په ما باندې مینولی شي یا زما خور لور په بل چا مینولی شي یا یو سړی په یوې ښځې عاشق کولی شي یوه ښځه په یو سړي عاشق کولی شي او اخلي تېنه څو روپۍ 10 روپۍ اخلي یا به زر اخلي یا به 15 زره اخلي کني نو 500 زرو نه زیاتې خو نه اخلي ستا نصیب کې 50 زره نشته پاسې مې ووایي ته چې دا ټوله ورځ ګوتې دې په سیاحۍ باندې لړلې کله سره صحیح ډکوي قلم کې کله تور اچوي په مشکو انګلو لیکي د چشمه ټوکوي چیا ته چې ټوله ورځ تېره کې مازدیګر ته 10 زره روپۍ نه جوړوي تاکي چې دومره طاقت شته چې زما خویندې میندې په بل مینولی شي او بل سړی زما په خویندو میندو مینولی شي نو ته ولې د علاقې په سرمایهدارو مالدارو باندې تعویض ولې نه کوې چې هغه په تا مین شي او ټول دولت دله درکړي چې دې سوالونو نه خلاص شي په خبره پوهېږې یاد وساتئ والله کا تعویض کې د 1 روپۍ کمال شته وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ کله چې رب العالمین تعالی د یو تکلیف اراده وکړي والله د تمامي دنیا طاقتونه دی خلاص نه کړي چې څوک دې خلاص نه کړي وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ کچری آغا ذات تعالی کلا د خیر اراده وکړي فلا راد لفضله شته مړه کچری د چا د عقیده و نظریه وي چې تعویضونو والا دا سحرونو والا دا کوډو والا څه کولی شي نو زه یم دې نه زیاته د شرک عقیده بلا سور شرک دی که څوک ورته شرک وایي او که ورته نه وایي اوس خو پنځپیریانو نیولي شوي هغوی هم بعضې خلکو تعویضونه شروع کړي دي خو موږ خو د چا بندګان نه یو موږ د چا بندګان یو دا خو نه چې پنځپیری به یو کار کوي نو موږ وایي چې دا ښه کار دی خرطوب چې هر څوک هم کوي هغه خرطوب دی یکسر خلقو دا خیال دی چې دا خو به جادو وي چې دا معاشره یې بدله کړه نه په جادو کې دومره کمالات او اثرات نشته معاشرې بدلولو والا څوک دی ټولې دنیا فکرونو د سوچونو بدلولو والا څوک دی هغه رب دی د هغه رب درله دستک ورکول غواړي بس د هغه دروازه ټکول غواړي او د هغه د دروازې د
خلا سے دو دوپارا اخفل قرون دی اخفل طریقی دی اخفل عبادات دی چاہی تد اللہ کلام ویلیشی کلا دی چدا کی دا جوڑکا کلا دی درب کلامنا کی دست دکڑا تا تب رب العالمین دروازہ فوراً کلاویگی اغیو دا سے دردے اغیو دا سے دردے چاہینا اخفل خلا پریگدا دشمنان ہم محرومیگی تحصیل ازار ویو بود پاس طول عمر سوالونا کریو چی یا سنم یا سنم یا سنم یا سنم اے زمابوتا اے زمابوتا لیکن سنم والا آواز ورکڑے نو اے خلقا بوتان آوازو نکولے اے خلقو مردگان آوازو نکولے باباگان اولیاء چمڑشی آوازو نکولے آغا زمایو زندار رب دے آغا رب دے چاہا ہمیشہ جون دے آغا باندی فنا نرازی ایوا ورز دا آغا بود پرست دخلینا جب ہوتا آسینا پوئے کی دیوتل چیا سمد اے بے نیاز ذاتا دا اللہ دا طرفنا فوراً جواب رازی لبیک یا عبدی لبیک تو خدا آواز کرو دیو تاخو مالا آواز نوے کرے تاخو مالا چگن دوالے وظالم آزو خطول عمر تا طرف تا گورما زما خدا تا وجودا چی کلب زما بنی آدم کلب زما بندہ مالا چگوائی کلب مالا آواز گئی کلب مانا بخشش واری کلب مانا جنت واری کلب مانا دا جہنم او دا قبر دا عذابونو نزان بچوالے غواری اللہ فرمائی تخو آواز کا واسطہ حاضر یما استاد دعا قبل ولو والا مانا لوا بلسوکا اللہ دا درن آواز رازی ادرونی استجب لکم اے خلق مجھ سے مانگا کرو میں دعاوں پکار قبول کرنے والا ہوں اے خیندو میندو اللہ نگوائے چھے اللہ زماد خاون پسر کی بنا پیدا کا اے خاون دا اللہ نگوارا چھے اللہ زماد خجزر کی بنا پیدا کا دا خواہاں دردے چاہن آواز رازی چھے بازا بازا حران چھے ہستی بازا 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 حران چھے ہستی بازا گر کافر و گبر و پت پرستی بازا این درگاہ ما درگاہ نومیدی نیست صد بار اگر تو بشکستی بازا دا خدا سے درد چاغنا 24 گھنٹے آواز رازی چھے اے زما بنی آدما اے زما بندہ بیا راشا سلسل دی تو بما تکڑیرا بیا ہم راشا زکا چھے بل درد تو بید قبل دلو زکا چھے بل ذات تو بید قبل ولو نشتا تاکہ 1000 سال تو بما تکڑی بیا راشا تو ذرا میرے سامنے آنسو بہا کے دیکھ ذرا عشق بہا کے دیکھ ذرا دامن سوال پہنا کے دیکھ ذرا مجھے آزما کے دیکھ لگ زما در تراشا اٹھ کی تو ہی کا ایک دا ٹول غیر اللہ چھٹی ورکا ماں پا ترویش گرو غلے گا ماں پا ملیانو غلے گا ماں پا بوتانو غلے گا ماں پا مڑو غلے گا ماں پا جوندیو غلے گا ایک قوما وہ غلے گا او ایمان راوڑا دید جوڑکا پچائے جوڑکا آواز کی مسور نشتر بڑا گانے اللہ اللہ خلق خیال دارے چدا نظریات چی بدلی گی یرادا سوچ چی بدلی گی دا سجو دی ہوگا پیسروں کے سرا حیران دی لوئی سرداران حیران دی لوئی پدریان حیران دی چی
څه وشو په دې یو ټولي خلکو باندې یو موټی خلک دي توري هم ورسره نشته ټکنالوژي نه هم خالي فوجونه هم کمزوري هر څه کم دي خو بیا هم ناشنا خبره ده چې ټولي دنیا له نیږه ورکړې ده او چې چا سره مقابله راشي نو د نورو خلکو شکست مقدر وي او فتح او نصرت د دوی مقدر وي ځکه چې فتح ورکولو والا څوک دی ای خلقا ټوله دنیا حیرانه وه چې دا څه جدو منتر شوی نه جدو منتر نه و ځکه چې جدو منترو کې دومره کمالات شیطانانو پیریان حیرانو زما علماء کرام ورونه ناستي شیطانانو مشورې وکړې پیریانو مشورې وکړې نن څو ورځې مخکې خو موږ دومره طاقت کې وو چې برابر وختو موږ د ملایکو خبرو له غوږ ونیوه هغوی به نه به مې یوه خبره ولیده یوه خبره به م ترې واورېده رابغلو لاندې نجومیانو له به م نهه به م ورسره ځان نه ملګرې کړې یوه به م هغه رښتیا ملګرې کړه ټول پدریان مو خپل کړي وو نجومیانو من ته سجدې لګولې چېرې چې پیریان بره نه خبرونه راوړي ای الله څه چل وشو اچانک منگا برا نشو خاتے منگا چه برا خیجو شہاب ساتھ برا پسیرے من پسی دو اور شغلی را پسیری اے اللہ دا سوشو چی برا نمنگا بنشو یا اللہ دا سوشو چی دا یو موٹے خلق دنیا تا ودری دل دا سردارانو پستر کو کستر کے واجوئے آغا بے غیرت معاشرہ اچانک کو غیرت کے بدل شوا اور ٹولا بی دینی کو دین کے بدل شوا داسې افراد جوړ کړل هغو خلقونه داسې خلق جوړ شول چې یو صحابي یو بادشاه ونیو د روم بادشاه ویې غوښتل هغو بنده باندې ورته ویې ته ډېر هوښیار سړی مراد ته خو زما د بادشاهۍ سره جوړېږي راشه دا نوی دین پرېږده زه به دې ځان سره مشیر کما ځان سره به دې وزیر کما الله اکبر نن زمنگا دا علاقے زمنگا دا ملک افسران دا امنگان دا امپیگان دا سرکاری خلق ابرا نخو پریگرام منطول سوک منطول دو پینزو روپوتا دا ٹینگی نہیں فورن منظر بدلی آگو ہم نے چدا خود دے معاشرے سڑے ورته پته نه وه چې د خو قرآن ویلی دی ورته پته نه وه چې دا د جناب محمد رسول الله شاګرد پاتې شوی دی ورته وایي بادشاه وزیر به دې کم مشیر به دې کم هغه ورته شوی دا کار ورته وایي چې نه مړه سوچ پې وکړه جیل ته یې واچوی سوچ دې پې وکړي بار یې ترې پوښتنه وکړه هغه وایي چې نه سب دا سے ذات باندې مین شویم ما دا سے چا سره عشق جوړ کړی ما هر چا سره مینه جوړه کړې ده او وہاں ریوس گیر نہیں ہوتا هلته ریوس نہیں ما حقیقت پہ جندلے دے ما مجاز پہ جندلے سزا والا ورکے پس تو سزا نہ ہوئی و خبر پس ما صرف اللہ من لے زستا بادشاہ تم باندې امتیاز قوم سوال نہ پیدا کی دیائی ورطوی چیو قیدی راوالے اور ور باندې دیکھے کہ دیو خے گرم کے سختی دیکھے گرم کا دیائی یو قیدی راوستا اور دا صحابی پات کڑھو کے تڑلے اور آگا قیدی ورواچولو آگا دیکھ چیلا دا آغا وخا وردو کی جدا جدا شول دا سے وشوزیدہ لکا کوئلا دے دیکھ چینا براو دروالے لور زیبانی دا صحابیو دروالے چکا چرے دے ونمانینو دی دیکھ چینے بیواچو دا صحابی پسترگو کی اوخ کے آگلے بادشاہ زڑ کے تما پیدا شوا چی سڑے لکا ہوئی آئے دا ورطا ہوئی میرا کوزی کہے ورطا ہوئی چی ہوئی آئے دی خیر دے ماتا توی چی سوچ ور باندیو کا زبا دیدان سر مشیر ولگو ما
ताने सोजो होते छे बेवकूफा एक मकला माद जब यरे पवजन दी जड़ली मा पदे वजवन जड़ल चे मा बदी दी चिरवा चरियो जबाव स्वजमा मा जगव जड़ल चे ए अल्लाह स्तालुई खुडेर लोयाला ए अल्लाह तो खुडोई मुहसिन ये जमंगा ए परवरदिगार आलमा जमा ये वसादा दीदी की बस्तादा पारा उजी ए अल्लाह अरमान दे जमा हजार सागाने वे चे बार बार दीदी की नवर चावले के दे और माना पर लपसे ये वसावते हो गया बला रात ले गया बला सावते जान दी उसी की थी हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ दादा पैगंबर उम्मती हो चिकम पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तफा सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरमान करे लवदित्तु अन उक़्तल फी सबीलिल्लाह सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल सुम्मा उहया सुम्मा उक़्तल अरमान करे जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे अरमान दे चिज़दा लाच बलार के कतल शे ब्याज वंदे शे ब्या कतल करे शे ब्याज वंदे शे और ब्या कतल करे शे चिदार पैगंबर तमन्ना करे वा देवर तो वही माल जड़ा पर दे रहा छे वसा मेरा वो तो भाई वसा होता से खत्म सलसला और जलजला दे माल तकलीफ न मिला हुए कि माद अल्लाह पदर के दर्जात बुलंद शिवे खलक हैरानू शैतान हैरानू पिरियान हैरानू केसरो किसरा हैरानू रूम फारस हैरानू ईरान हैरानू अरब हैरानू अजम हैरानू कि वाय अल्लाह दासुशु मोहम्मद अलैहि सलाम परात लो सरा पूरा दुनिया बदल शवा हवा खलक जे जमन नौकरानू हवा खलक जे जमन गुलामानू हवा खलक जे हबुई न बद खलू बुइतलो नन हबुई सरा सुक कर निशिवा हलेदा वले कमाल दिसिशु कमाल दे वाला फरमाए कुल ए पैगंबर ऐलान काम दा टोल कमाल दे किताब दे मसले कुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीन तदऊन मिन दूनिल्लाह सुभानअल्लाह ए काफिरानो मुशरिकानो माता अल्लाह मन करेला जो मन करे शयम जिसदे बंदगियों कम जदे हदा अमलों कम जदे हदा करुणाओं कम करुणा चिद अल्लाह खिलाफ तासु काए हम चाला दिला मदद शावायम कम चाहता चे अल्लाह ने खिलाफ तासु रा मदद शेवाए कुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीन तदऊन मिन दा टोला दुनिया के चे दुआ मिलतुना जोड़ शिवी दे दबे बेहोड़ मुसलमानानो यो तरफ ता काफिर दे और बल तरफ ता जैसे दे मुसलमान मरन दीनूम करे दर्जी खुबाड़ो कोर के रोटे मखर यो तरफ ता काफिर दे और बल तरफ ता मुसलमान यो तरफ ता मनलो वाला दे बल तरफ ता मनलो वाला यो तरफ ता दरब तस्लीम वलो वाला दे बल तरफ ता दन तस्लीम वलो वाला राफा अंग्रेजान को शक्ल के मंग नखुली खुली कर दी खुली खजे उनर मंग नखुली और के देशी अकल के हम मंग नडेर दानावी दुनियावी टेक्नोलॉजी के हम के देशी डेर मखकीवी आहुई पर समंदर की मिलुना मिलुना लंबोए वही समंदर के लांदी तहकीक न करे और मावतायु नेहर तहुम दंगले नशु हो याद वसाता फर्क सिर्फ दे मसाले दे बांधे कारण शे ये जी जमा सर लोड़ दे ये जी जमा खलक डीर दी
یره جیز خلیما یره جیز قابل یمانا صرف اور صرف فرق دارے چاچے دا مسئلہ منلے دا اگیتا مسلمان وائی چاچے ندا منلے کاغا زمان کری کی اسی کی آغتا زمان کری کی اسی کی خبرے دا کمکہ کی اسی کی ورطا ابو جہل وائی زورتا وائی کمکہ کی اسی کی ورطا ابو جہل وائی فرق دسی شیرے فرق دسی شیرے صرف دے قرآن دے بس دا سپک مگن ہے دیتا توجہ ورکے دیتا مخوارا وے دا ازدکے دا خزو باندے ہم ہوائے دا نرو باندے ہم ولوالے دا عقیدکے ننباسے دی قرآن عقید ازدکے نن مختلف قسم قوتون پیدا دی غیروں کے ناخبلوں کے گورا کرم چی غیر اغیار چکر ہم ستاپ وطن کی فساد خورئی اغیار نرازی اخپلو کی چل خلق واخلی او ہنا پدی کلی وطن کے فساد شروع کی نند انڈیا ایجنٹان اور پاکستان کے دننا مختلف قسم تخریب کرے کی مفتی نند سی آئی اے ایجنٹان دا امریکی و دا روس ایجنٹان اسلامی ملکوں کے لگیا دی مسلمانان ٹوٹے ٹوٹے کور غواړي او ستا خپل خلق دا هغوی ملګري دي دا رحمان دا عقایدو خلاف دا شیطان عقایدو لترویج ورکول ژوندي رب نه خلق اړول مړو ته ودرول اے خلقو چې دا مړو متعلق کومې قصې روانې دي دا مڑی یرا انبیاء او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا سی خوٹی کی توے چکا دے پا پیغمبر مائن دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق دا جوان حیات نمانی دا پا رسول ندے مائن دا دا مخلوق پا زندگی مائن دے پا چشی مائن دے اے خلق دا مخلوق پا جواندی کولو پا الوحیت مائن دے دا خبر صرف دا دید پار کئی چا اللہم جوندے دے نبیون جوندے دے نو نبی تا اللہ گودرے گے مرا دیر کرونا ٹول علتا بوج ما چوے لگ دلتا موا چوے خدا سٹیپ بائی سٹیپ روانا دا یو چو کالا بدا جگڑوشی چی دا جوندی دیو دا مڑ دیو چی کلا ٹول دنیا امنی چا اولیاء انبیاء جوندی دی پا حیات دنیاوی سرا اگر آرسی اگر آرسنا خبر دی اگوی تا عمال پیشکی گی اگوی ریکمینڈیشن بغیر بل نخی گی بیا بدویم خبر دائی چی تمرا واق و تمرا اختیار چشتا دا سلگون پی رضا کیا کرنا کیسا ببر خوالاش تو بیا با منگ نیو بیا با منگا بیا با نئے نسلی اگا با دی خبرو سر عادی شویوی دا نوح علیہ السلام زمانہ کے شیطان راہے ورطوی چی دا لولو اولیاء ود صواع یعوق و یغوث و نصر وگور داخلو خلقو دوی پنوم اخستو سر اللہ رایا دیگی معاشرہ کی یو کلی داسی و چاگئی دی خبر سر آشنا کر نمی کلتے ہوئے تصویرون جوڑ کے شرب رایا دیگی تصویرون صرف پدینیت جوڑ کرل جو سے جوڑے کے چھ خودے را لرایا چھ نیک نیت ہو خلق نیت نیکو دی شیطان کو خپل نیتی تا خلق نیت نیکو چلار ترایا چی بلکل تا ہوئے چی دا مخینی کل باندی چی برانون وری دل دوی نئے گفتہ نکولا پا خوانون چی اولادون ملاوی دل دوی نئے گفتہ کولا پتاسو قید سالے رازی سکا چی دامون دی رازی کری ابوی چی خاص امون شرم ولا زکا داو دیزے کے ادرہ ولی ویدہ جسو یک ساری وطا عبادت شروع کر یاد و ساتے دا انبیاء نا قربان دا انبیاء مقام نا قربان دا محمد علیہ السلام یو اختن قربان وَإِكَدْ ظُلْفُ دِيُو تَارُهُمْ پَلَاسْرَاغِ مُحَمَّدَا کَدْ ظُلْفُ دِيُو تَارُهُمْ پَلَاسْرَاغِ مُحَمَّدَا یو اختو بدے پترس جہان ورنکڑما اے خلقو کشرد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے عشق خبر ہے
والله چې موږ نه زیات عاشقان څوک نشتا کچره دا د مینې خبرې والله چې یو وخت باندې دا ټوله دنیا باندې یو وخت ورنکما وای خلقو دې کې دنه دا فلسفه موجوده ده چې د خلقو توجه د الله د یووالي او د لویوالي نه اړوي د الله د الوهیت د الله چې کوم صفتونه دي دا صفت د حیات چې هغه ژوندی دی همیشه به ژوندی وي الله باندې فنا ناراضي الله باندې مرګ ناراضي همیشه به ژوندی نو دا خلق پیغمبر د هغه ځای ته رسول غواړي نن به یوه خبره وکړي د مینې په لباس کې به خلقو باندې ومني نوي ګل ته به بیا بله ورپېښ کړي بس خلک به ګمراه شي دې قرآن نه لرې کېدل شیطان ته ورتلل نو ما خبره کوله ټوله دنیا حیرانه وه چې دا څرنګه دنیا بدله شوه هغه صرف په دې بدله شوه چې قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله اے خلقو زه هغه خدایانو ته عبادت نه کومه زه هغه خبرې نه منمه کومې چې تاسو جوړې کړي چاله چې تاسو چغې وایې چاله چې تاسو اوازونه کوئ یا رسول الله ایمان وایه خلقی کوي او که نه ورو خبره شروع ده ارے تم تو غیروں کی بات کرتے ہو ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں تم تو غیروں کی بات کرتے ہو ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں لوگ کانٹوں سے بچ کر چلتے ہیں ہم نے پھولوں سے زخم کھائے ہیں دل کے پپول جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اے خلقو کچری دے قرآن نلل شوے نوری خبر نکو دا نوریو چی خلقا منصر ملگری شے دا نوریو چی شاعت و توحید و سننا کے رکنیت فرندک کے نام دا نوریو چی زمانگ جاندہ کو کرونو باندے ولگوینا دا نوریو چی من چاہتا ویو اغلا ووٹ ورکینا دا نوریو چی زمانگ مدرسو جمعتنو لچندرا کینا منگ دا ویو چی خلقات سشے ومنے قرآن خلقات سشے ازدکے قرآن خلقات سشی باندے عمل وکے خلقا پر بداری خندی مہندی کدہ تگرانی وی اغوی باندے ہم قرآن والوالا کنینو ستا خور بئی ستا لون بئی ستا خز بئی نکاح بیتا سر شوی خوچ قرآن نا خبری نو داغی بطالق بلچا سرئی اے خزی خاون باندے قرآن ہوایا کنی خاون بستائی استر کے بپے خور کے بلچا سر جنگئی یاد و ساتھ امنا دا پدینن نفس کو دا قرآن در شروع کرے نمڑا سیدہ سنہ پورتا کے اتفاق پورتا کے وعدد اللہ کو پور کے وعدد اللہ